بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جرانو دوستانو. جرانو دوستانو از منگا استاسی نننه درس دا لیکشن 29 یعنی نهوشتم درس او د 29 سپیل ابو شابیر انداز رازی یا جرانو دوستانو را کوجی گو درس تل منگا تاس ته وای چې وی هایسن دلندا کنه وی یعنی چې هایسن نمیگی دلندا یعنی ملکونه. البته دوستانو د ملکونو خو مختلف ډیر نمونه دي نو خو د زمونږ اساس فل حال په دې ځای کې مثلا په دغه دغه باندې د ملکونو نمونه دي. یعنی البته د دې مطلب ده چې دا تاسې صحیح کې وزول د مخ کې خط کې وای وس مونږ تاسې صحیح حساب معلومي دلته وي اربتن اربتن زی میت ایغه پارتنرن ایغم پارتنر یعنی اربتن کار کار وکي زی زی تاسې میت یعنی سره ایغه د خپل پارتنرن د مرګری سره ایغم پارتنر یعنی مرګری به تاسې سره کار وکي یعنی د مرګری یو مرګری د بل مرګری سره کومک وکي سره یعنی په شریک باندې دا سره جوړ کی کنه دا وګوره برا دلته شو مثلا تور زی نا مثلا دا شنه چی شو یعنی د دې مثلا تاسې نمونه جوړ کی کنه دا سی ښه موږ به دا خط به وای بیا به تاسو ته دوستانو د سیډي درس کینم نو بیا به وګورو چې دغه موږ تاسو ته خپل درس جوړو دلته وګورئ د سیډي درس هم لرو دلته چې هوغنزی اوند شرابنزی هوغن یعنی واوري زی تاسو اوند او شرابن ولیکي زی تاسو ښه ویلکس لند اوس اوف اوفګابه فیر پاست یعنی څنګه چې ویلکس یعنی کوم یو ویلکس لند یعنی د ملک البته دوستانو دل چې دغه ځکه وای چې اوس یعنی ملک نه راباسي خلک د ملک نوم راباسي دلته ځکه دوستانو موږ تاسو د ملک نوم لرو ملک خو چیرنه سي اوف غاب یعنی کار به وکي فیر یعنی په څالورو باندې پاس یعنی صحیح ښه ګورو دوستانو زه به تاسو سړي درس کړم ګورو چې موږ تاسو صحیح کار څنګه کوو تاسو غوږونی سي زه به تاسو سړي درس کړم او البته دوستانو داسی وای ښه غوږونی سي لکه توجه ورته وکړئ. Seite 14, Aufgabe 5. Hören Sie und schreiben Sie, welches Land aus Aufgabe 4 passt. 1. ښه ګران دوستانو مثلا اوس دلته ویل چې که نه مثلا په دې حساب باندې چې حساب ته واړی یعنی د یو یعنی یو دوه درې چلور یعنی چلور حساب یې کوي ګورئ یعنی چلور پیرې ویل چې څو پیرې دغه کی مثلا دغه بیا وګورئ چې دغه جمله په کوم یو غته جوړیږي. اوس امیدوارم چې تاسې پوه شوي زه به درته یو وارې بیا هم کېدم همدغه لږ ځای او بیا به درته نور مخکې سیده سیده ځو غوږ ونیسئ. اینس بالکل څه ویلې؟ آفرین برا زی لین آفرین بالکل بالکل اوس به دغه را دا وګورئ برا دا دې شو برا برا دا دې شو دغه دې شو زی او دغه دې شو دا وګورئ دغه دا دې لی او دا دې شو ان که نه برازیلین ښه دوستانو دا ما اوس درته ځکه په بانه ګرځوم چې مثلا دوستانو مثلا چې پوه شئ چې مثلا دا چې آیا صحیح ده او که نه ده ښه په دې باندې به موږ تاسې وکړو تور علامت ځکه چې مثلا دوستانو تاسې پوه شئ چې دغه شی نه غاړې ته شو ښه ګورئ اوله دا دې برا ښه او دا دې شي زی دا دې دوام یعنی او دا دې ال یعنی دا دریم او ان دا دې یعنی څلورم ښه اوس پنځم ته لاړ شو بیا به هغه وکړو او البته دوستانو دغه نمونه اوس ورسره لیکم چې تاسو وګورئ چې په دغه ترتیب باندې جوړیږي که نه ځکه دا باندې فکر نه کوم چې صحیح پې باندې ورسیږئ ښه غوږ ونیسئ. دویمې څوای څه ویلې؟ بالکل ویلې تور کای یعنی دوه پېرې
البته کی نام راځي خو لیکن دوستانو په غوانه هغه کوي تاسو مثلا په دې مثلا چې معلم یا معلم در سره هغه یې کنه بیا په غذا کې تاسو هغه کولای شئ دلته خو مثلا البته دوستانو تاسو خپله ښه په یګي چې مثلا د البته دغه دوستانو لپاره چې څوک دوچ کورس نه لري که څوک غواړي چې مثلا دا درسونه ووایي یا غره یو څه به هغه ده کنه غواړي هغه خپل کار ده ښه یعنې د ولې ترکای ښه اوس به دلته څه وکړو دلته به اوس موږ تاسو په دې ځای کې مثلا یعنې په پبل دا به پبل رنگ ولیکو ځکه چې مثلا چې بالو ورشي چې دا دی پسیبل دې سره به یو دوه درې نه لیکو یعنې همدغه دغه علامه به ورسره کوو چې دغه او دغه ښه دغه او دغه صحیح شو سره ښه الحمدلله ښه اوس غوږ ونیسئ زه به تاسو بل نوم کېږدمه چې بل څه وایي درای بالکل څه ویلې آفرین ویلې گریکنلاند اول به تاسو زو دوستانو ولیکم بیا به کوڅه کې چې هغه او دا اوس موږ قلم هغه ښه خیر اوس به ولیکم بیا درته هغه کوم گریکنلاند ښه دا د شګ گریکنلاند اوس دلته تر تعالی می په کوم بیا په باندې پیږي ښه دا د شو گریکنلاند یعنی اوس دلته مجبوره بل لنګ ورکو ځکه چې تاسې ته سهولت هغې ښه گری څه شه قلم دغه ښه گری یعنی اولنی دی دغه و دا ښه خط یې وګورئ گری دا د شو دا د دوامه و چې مثلا دوامه پسې راته او گریکن او دا د شو لاند یعنی درې ځای و ده ښه وس مزه تاسو پسې بل درس کې بل ټکې به کېدم چې څه وایي 4 آفرین واوره د دوستانو چې څه ویلې قلم را بدل کوم ښه ویلې کینا دا غره ده زه به تاسو اوس کینا ولیکم کینا او دا خو رنګ بدل کوم دا دې شو یعنی کینا دا دې شو څلورم او دې ته درته رنگ ورکم او کنور نه کوم خځه خیر دې ته بم درته رنگ ورکم چې تاسو خوشاله او پوښی ښه دا دې شو کینا او دوستانو دا وګوري مثلا د دغه شیو ته درته ورسره رنگونه ورکړ تاسو باید پوښی چې دا د دغه هغه دغه دغه نه به دا حساب لري کومه ښه مثلا د حساب ته لری کوم دغه ګډوډي خط خدا چې تاسو پوښی چې دغه یو رنگ باندې چې دی د غوند مثلا دغه یو نوم کې استفاده شوی او د بل نوم باندې چې دی د بل لغه کې د څلو رنگونه مې ورکړي تاسو باید امیدوارم تاسو خپل باندې پوښی ښه ویډیو مغټی کې د لاندې هغه به مو وایي دلته وایي چې زومنزي د لندا اوف تایت 8 اوند تایت 9 د اندرن راتن یعنی ته زمینانی هغه وکیدا زمین وګوري زی تاسو د لندا یعنی ملکونه اوف په چایتی یعنی په مخ یعنی چایتی د پانی مخته چایتی وای ښه هغه د پانی ته هغه درته بیل درس کې مثلا په خپل زمانه وایم چې خپل دوستانو پوښي یعنی چایتی دلته یعنی د پانی یو مخته چایتی وای یعنی چایتی اخت یعنی په اتم مخ کې او اوند چایتی نه یعنی په نهم مخ کې دی اندرین راتن یعنی او د نور ملکونو مونه هم شریف غږی وګوري یعنی ملکونه د ملکونو د نور ملکونه وګوري زومینانه وګوري زی دلندا اوف چایتی اخت اوند چایتی نه ناین د اندرین راتن یعنی د نور ملکونو هم ښه دوستانو امیدوارم تاسو په دې درس باندې پوه شوي او دغه دا هغه که تاسو وایئ چې زه په دې حساب باندې تاسو ته دا عکس درښیم ځکه چې تاسو سره دلته کتاب نشته تاسو کولی شئ چې دغه درس هم وګورئ او د دې ځای نه اوچت کړئ او مغسې تاسو پې باندې پوه شئ دا وګورئ دوستانو دا 15 درس ده په یوټیوب کې لکه داسې دغسې مثلا دلته د ملکو نمونه دي دغسې دغه نمونه دي دغه دا وګورئ دغه نمونه دي که د دې ځای نه ویلی شئ دا نمونه دي دغه را وګورئ دا په نقشه کې او دې ځای کې مثلا افغانستان برازیل داسې نمونه دي مثلا بیا تاسو کولی شئ چې مغسې د کتاب په حساب باندې زده کړئ خو لیکن زه تاسو ته دوستانو په دې ځای کې تاسو ته د صفحې لمبر نه لیکم ښه
يا جماعة دوستان دراتلون كي درس أبورين فباك الله من اسمان في الحال تشيس